بسم الله الرحمن الرحيم د زیا آنلاین ټریننګ سنټر ټول مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن درته د زیا آنلاین ټریننګ سنټر په اړه کې معلومات درکوم زمونږ دغه پروګرام د کمپیوټر ساينس مضامینو د تدریس کولو لپاره جوړ شوی مونږ غواړو تاسو ته آنلاین ټریننګ درکو په دغه ټریننګ کې مونږ مسلکی استادان لرو مونږ غواړو په دریو برخو کې تدریس وکړو نیټورکینګ ډیټابیس پروګرامینګ کوم پروګرامونه چې تاسو ته تدریس کیږي د با تجربه استادانو لخوا تدریس کیږي که غواړې چې زمونږ سره آنلاین ټریننګ وکړې زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو وکولی شئ بغیر د کوم مصرفه تاسو خپلې زده کړې پرمخ یوسئ مننه